مت پروس به الله فاق دو دو کسان ته و چې زی دوزخ ته زی په دې کې به دا یو کس چې کوم دی په منډه روان وي او دوزخ ته به روان وي په منډه او دا یو کس چې کوم دی په شا به ګوري او رو رو به کیږي الله تعالی به دواړو ته وځ وکړي چې راشئ واپس یو ته به وایي چې ته ولې منډه وایي مخکې ګوري نه اور دی دوزخ ته به ورته څه وایي چې الله ما ستا د حکم نه فرماني کړې وه او د دقې وجې نه چې کوم دی دوزخ ته روان وي ما دا سوچ وکړو چې ستا نن ستا حکم ومنم شاید ته بهې معاف کړې خپل رحم راباندې وکړي بل ته به وایي چې ته ولې رو رو کیږي په شا شا ګوري ابو ته وایي یا الله ما ستا د نیکانو بندګان نه اورېدلي وو چې الله تعالی ډېر مهربان او کریم ذات دی شاید چې ته په ما باندې خپل رحم او کرم وکړې او ما معاف کړې دقې وجنې ما شا شا کته ورو ورو کېدم الله تعالی به ورته وایي چې زه یې دواړه جنت ته ځم. Thank you.